سلام ملګرو، هیله لرم روغ جوړ صحت جامع پتون یو. نن په دې ویډیو کې زیاتره خیمتا څنګه کولی شئ په خپل پروفایل فیسبوک پروفایل باندې ګارډ ولګوئ. که زموږ چینل ته نیو ریکلس مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب او د بیل نښه وي تر سره زموږ هر نوې ویډیو تاسو در ورسېږي. زه ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. دا اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې هم شته او تاسو کولی شئ په سټور څخه ډاونلوډ کړئ. ګورئ مونو کای اپلیکیشن باندې ډاونلوډ کړئ او وسته لاغې بھائی چراغ اگلی تجربے لاگ ان فیس بک بھی Sue is a social platform that puts the content creators first. Everyone is a content creator. Advertisers pay social media giants to deliver you. هغه نمبر بل ته تاسو خپل د آی ډی نمبر او پاسورډ وو. هغه نمبر چې نمبر پاسورډ مو دا لودینګ راځي. وګورئ لودینګ فنګلس ده. لږ به صبر ته وکړئ. یا لاګین شو. لاګین سکسیسفل شو. اوس داسې سفر خلاصېږي. هغې نه بعد دوره ته تمیم خان په نوم هغې نه بل تله خوارې شي. اویټر ګارډ Sue is a social platform that puts the content creators first. Everyone is a content creator. Advertisers pay... ...dirik da da... ...was avatar guard. ...baghi wa kalki koi... ...da enable avatar sheet wa kalki koi... ...lik bawa ta pata ma shay... ...gore... ونه کړن دا غلا اکټیو شو اوس راځي زه ګورې تا وکړم ګور د سند لدا دا ګاډ فالش او مای ګاډ واو ته بل ویډیو پورې هلا پامه